أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم هيواد والو هيله کوم چې تاسو برغو جوړ او په صحت منظم یاست. هيواد والو ډیر په زړه پورې خپل خبر مې درته راوړې. افغان تلانه د بنگال الف لوټلې پلس وی کوټه ماته کړل. ملګرو ډیر د ویاړ ځای دی. افغانستان او بنگلاديش د الف لوټلو ترمنځ لومړنۍ 500 سیالي افغانستان پلس وی کوټه وګټله. د دغه سیالي په چا بنگلاديش وګټله او لومړنۍ د توپوهنه پریکړه وکړه. دوی په ټاکلو 500 کې د اټو لوبغاړو په سوځېدو سره افغانستان ته د 202 منډو هدف وټاکه. د بنگلاديش لوبډلې لپاره په توپوهنه کې دوه لوبغاړو تر نورو ډېرې منډې جوړې کړې. دې لوبډلې لپاره غزیب حسین چې یو کم شپېته او فرهاد رضا دېرش منډې جوړې کړې چې په ادب کې ښه رول ولوباوه. ملګرو د افغانستان له لورې په توپ اچونه کې کریم جنت او نبی الحق دوه دوه بنګالیان لوبغاړي وسوځول. دغه راز شرف الدین اشرف او کیس احمد او فضل نیازی بیا یو لوبغاړی له مخې پورته کړ. د افغانستان الف لوبډلې ټاکل شوی 202 منډو هدف په څلور څلوېښتم اوور کې بې له کومې زیانه په اوپننګ پوره کړ چې په دې سره یې د بنګلاديش الف لوبډلې ته د ټېسټ سیالۍ سربیره په یو ورځنۍ لوبو کې هم ماته ورکړله. ملګرو د افغانستان لپاره په توپوهنه کې ابراهیم ځدران او رحمت الله غوربز ښه پیل واقع. دواړو تر وروستیو پورې ناسوځېدلي پاتې شو. رحمت الله غوربز 104 منډې او ابراهیم ځدران بیا 50 منډې جوړې کړې چې یاد سیالۍ افغانستان وګټله. ملګرو د بنگلاديش لپاره په توپ اچونه کې مشهور آل راؤنډر بالرانو کې مهدی حسن، روبیل حسین او ابو جاوید او نظم الاسلام هیڅ کوم لوبغاړی ونه سوځاوه. د بنگلاديش په الف لوبډله کې شپږ هغه لوبغاړي هم موجود وو کوم چې دا مهال د ملي لوبډلې برخوال غړي دي او په دې ډله کې چټک توپ اچونکي ابو جاوید، نظم الاسلام، روبیل حسین او شبیر الرحمن، مهدی حسن او امرالکیش شامل دي.